الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم. اللاوي وكل إنسان أو هر إنسان الزمناه مونږ لازم کړی د دې انسان لپاره مونږ تړلې دي په دې انسان پورې مونږ تړلې ده په دې انسان پورې مونږ انخلولې ده په دې انسان پورې طائره د ده مرغه طائره د ده قسمت طائره د ده عملنامه فی عنقه ده په سټ کې فی عنقه ده په سټ باندې فی عنقه ده په سټ پورې ونخرج من براوبا سوله د د پاره يوم القيامه د قیامت پر ورځ باندې کتابا لیکل شوی کتابا لیکل شوی يلقاه د به ملاویږي د هغې عمل نامې سره منشورا په داسې حالت کې چې هغه عمل نامه به خورئ نشر منشورا خوره شوی اقرا د ته به وویلی شي اقرا لوله کتابک خپل عمل نامه اقرا لوله کتابک خپل لیکل کفا کافی دے بنفس کا استازان الیوم من انرز علی کا پتا باندی حسیبا حساب کون کے من احتدا سوک چے پسم لارا شو من احتدا چاچے لارا بیا منتا من احتدا سوک چے ہدایت یافتا شو فإنما پس بے شکا یحتدی دے ہدایت یافتا شو لنفسی ہی دخپل فائدی دا پارا ومن ضل سوک چے گمراہ شو فإنما پس بے شکا یضل دے گمراہ شو عليها دخ بلزان خلاف ولا تزرو او بوج بچوت نكي دا گناهنو ولا تزرو او چوت بنكي ولا تزرو او بار بنكي وازرتن يو بار كون كي يو بار بردار وازرتن يو چوتون كي پورتا كون كي وزر اخرى دا بل بوج وزر اخرى دا بل بوج وزر بوج اخرى بل وزر اخرى دا بل سڑی بوج وما كنا الله وی وما کننا و نیو منگا معذبین عذاب ورکون کی حتی تردی پوری نبا تھا چی منگا اولی گو رسولا یو پیغمبر و اذا او هر کلا اردنا چی منگا ارادو و اذا او هر کلا اردنا چی منگا ارادو شی اند دی خبر نحلکا چی منگا حلاکو قریتن یو خار قریتن یو باندا یا قریتن یو خار یا قریتن یو علاقہ علاقه وای چې دواړه پکې راشي امرنا نو مونږ حکم کو مطرفیها د هغې غټانو ته مطرفیها مطرف غټ سړي ته وی آی پی مطرفیها د هغې غټو خلکو ته یا مطرفیها د هغې با اختیاره خلکو ته ففسقو نو هغې تجاوز وکړي فیها په دې خاریه کې ففسقو هغې فسق و فجور و گناهونه وکړي فیها په دې تجاوز کی پدے کی فحق پس ثابت شی علیہا پا اغی باندی القول وینا فحق ثابت شی علیہا پا اغی باندی القول دا عذاب خبر فدمر راہا نمونگا حلاک کو دا غکل تدمیرن پورا حلاک اول فدمر ناہا تدمیرا دا غا علاقہ مونگا دا ویخ تباک فدمر ناہا تدمیرا پختو کی دا مانا دا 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 غی علاقی مونگا بیخو باسو وکم اهلکنا سمر ډیر مونږ هلاک کړی دي من القرون د زمانو خلق وکم اهلکنا سمر ډیر مونږ هلاک کړی من القرون امتونه من القرون قرن زمانې ته من القرون زمانو وال من بعد نوح د نوح علیه السلام نه پس وکفا بربک او کافی دی ستا رب بذنوب عباده د خپلو بندګانو په ګناهونو باندې خبیرا خبردار بصیرا لیدونکی
دا بهترین آیتونه مبارک دی بهترین آیتونه مبارک دی دا دین مخ کې الله جل شانه لاجیکلی ساينټیفیکلی اخرت ثابت او اخرت پر راضی او دومره تفصیل تاسو تما کړو چې اغا د یو ماشوم نابالغ هغه چې مغې ته وګورو نه په دې پوهېږي چې او اخرت پر راضی او دومره په ساده الفاظو کې اخرت الله ثابت کړی او لاجیکلی چې اخرت پر راضی او دا د دنیا فطرت ته چې همدغه شانتی به کېږي دغه خبره ثابته شوه نو د دې نه دا معلومه شوه چې د دې زندګۍ نه علاوه د انسان دپاره یو بله زندګي مشته اخرت ثابت شو نو په نورو الفاظو سره به مونږ داسې وایو چې د دې زندګۍ نه علاوه د انسان دپاره یو بله زندګي مشته او په دې باندې ثبوت او دلیل څه شی دی هغه انساني فطرت دی څه ته چې مونږ نیچر وایو انساني فطرت کامن سنس په ورته ووایو بیا یو عقلي خبره ده لاجیکلي همدغه شان دی چې الله جل شانه وایي چې دې دنیا نه علاوه ستا بله دنیا مشته څنګه په هغې باندې دلیل د انسان او د غیر انسان د زندګۍ فرق دی د انسان او د غیر انسان د هغه د زندګۍ چې کوم فرق دی د هغه د اعمالو چې کوم فرق دی د هغه د طبیعت چې کوم فرق دی نو دغه فرق لوی دلیل دی په دې باندې چې وروسته یو بله دنیا او بله زندګي هم راروانه څنګه چېرته زناور مو لیدلی که نه هغه چې دوه قسمه کار کوي زناور یو ښه کار کوي بد کار کوي د بد کار نفس زناور چېرته ستومانه شوی نه دی د بد کار نفس چېرته ازمري بل زناور مات کړی نو آیا د هغه په زړه کې دا خبر راغلی ده چې دا ما غلط کار هغه خو پیمانه شوی دی چې بیا به آینده داسې نه کوم نه دی نو دا زناور وغیره چې څونه سیزونه دي دی چې کله غلط کار وکړي نو د دې چې کوم نفس دی د دې چې کوم وجود دی نو هغه په خپل غلط کار باندې نه ستومانه کیږي د هغې زړه هغې ته دا خبره بار بار نه دوهراوي چې تا یو غلط کار دغه شان که زناور صحیح کار وکړي ښه کار وکړي نو په دې هغه خوشحالېږي نه چې آینده به زه دغه شان ښه کارونه کوم ځکه دا ما یو ښه کار دا د اختیاري کارونو خبره کوم څه د اختیاري کارونو خبره کوم دا لفظ مې ځکه ذکر کړو چې ستاسو ذهن ته د ډالفین مهي مثال رانشي صحیح ده زما خبره ډېره په توجه اورې نو ستاسو اعتراضات په ذهن کې نه راځي ځکه ستاسو چې کوم اعتراضات راځي که نه هغه ما ډېر مخکې حل کړي په خپلو خبرو کې خو ستاسو ته خیال نه وي کله نا کله الفاظو ته خیال کوئ چې زه څه وایم یو لفظ هغه یاد ساتئ ځان سره بل طرف ته که یو انسان ته وګوري د انسان ژوند ډېر مختلف دی فرق دی انسان که بد کار وکړي انساني فطرت داسې دی که یو غلط کار وکړي د هغې نه پس آیا هغه په دې ستومانه کیږي که نه چې دا ما غلط کار وکړو دا د مسلمان خبره نه ده د انسان خبره ده که هغه یو ملحد او دهري ولې نه وي خو چې غلط کار وکړي هغه وایي کار مې غلط دی داسې ده او بیا دویم یو سوچ هم کوي د دې نه هټ کر چې زه به آینده داسې نه کوم دا کار ټیک نه دی آینده به داسې نه کوم بیا که وروسته هغه هم کی خو خیر دی خو دا وایي چې یار دا ما غلط کار وکړو او زه به بیا داسې نه کوم دغه شان د دې په څنګ کې بله خبره واله که دی چېرته ښه کار وکړي نو د ده په سټ کې یو خبره هغه شپه ورځ تاویږي را تاویږي د ده په سټ پورې نښتي چې ډېر ښه کار مې وکړو او ده ته یو روحاني خوشحالي میلو شي او زړه یې هسې باغ باغ شي تاله الله وستر کړی که نه مثال در کوم زه چونکې زما طبیعت داسې نه کېدی شي زه وایم چې په دې به هر سړی خوشحالېږي ځکه انساني فطرت دی داسې تاله الله جل شانه وستر کړی او تا یو انسان هغه انتهایی په تکلیف کې ولیدو
هغه سره نه روټی شته نه د هغه سره چی شته نه د هغه سره پیسه شته نه د هغه سره پیزار شته د هغه جامه هم هغه هیڅ نه او تا د هغه مدد وکړو هغه په هغې خوشحاله شو او ډېر د خوشحالۍ نه هغه په جړا شو نو په دغې وخت کې د انسان کیفیت څه وي کوم انسان چې د هغه مرسته او مدد کړی د انسان مسلمان نه یادوم ګورې ها نو زه چې خبره کوم هغه په انساني فطرت کوم مسلمانۍ ته به وروسته راځو د انساني فطرت خبره کوم نو چې کوم ایتیسټ دي او که هغه هیومنیزم واله دي هیومنیزم څه چې وایي چې انسانیت ته ټولو نه لوی مذهب دی او په دین اسلام هم ولې زیات فوقیت هغې له ورکوي نو چې هغه دا خبره نه کوي چې یاره دا خبره چونکې د انساني فطرت خلاف ته ځکه دا مونږ نه شو منلی نو خبره مې دا ذکر کوله چې کله یو انسان هغه ښه کار وکړي نو ده په مری کې هغه ښه کار انختی د ده زړه هغه خبره ده ته بار بار کوي چې تا یو ښه کار وکړي د دماغ هم ده ته هغه خبره کوي بار بار چې تا یو ښه کار کړي او دې نه هټ کر بیا ورته دا وایي چې آینده که ماته داسې موقع میلاو شوه زه به همدغه شانې ښه کار وکړم نو آیا دا د انسان اختیاري اعمال او د نورو مخلوقاتو چې کوم اختیاري اعمال دي دا په هغې کې فرق دی که نه دی د دې نه صفا دا خبره ثابته شوه چې انسان د آینده ښه کار کول او آینده بد کار نه کول د دې اراده کوي نو دا په دې بنیاد باندې کوي چې د دې نه پس ماته یو سکون هغه حاصلیږي څه حاصلیږي یو سکون حاصلیږي الله په هر ښه کار کې کولو کې د انسان دپاره فطرتاً سکون ږدلی دی او په هر بد کار کې الله جل شانو د هغه دپاره نقصان او بېچینی الله جل شانو ږدلی ده نو چې داسې ده نو فطرت دا خبره ثابته کړه چې انسان د ښه کار مزید اراده کوي نو دا د څه مقصد دپاره کوي او انسان د بدو نه ځان ساتي نو دا هم د یو مقصد دپاره لګیا دی فطرتاً دا خبره ثابتی که دی آخرت منی او که نه منی خو آخرت هغه نه چاهتې هوې هغه دی څه کوي هغه تسلیمی واقعي چې یو وروسته د یو سکون زندگی را روانه ده ځکه یو ځای د محنت دی نو محنت خو خلک د نتایجو دپاره کوي نو چې محنت شته دارالامتحان او دارالمحنت شته نو دارالآخرت او دارالحساب به نه وي دا خبره خو واضحه ده نو دا یو مزید بل مثال و چې الله جل شانو لږ نور په وضاحت سره دلته ذکر کوي نو څه وایي الله جل شانو خبره وخت چې ما کوم ټوله یو تمهیدي خبره مې ته وکړه هغه دلته اوس الله بیانوي وکل انسان هر یو انسان الزمناه ما په ده پورې انخلولی دی په کوم ځای کې فی عنقه یې ده په سټ کې ده په سټ کې مې څه انخلولی یو څیز انخلولی څه شی دی هغه ده هغه څیز هغه طائره د ده عملنامه ده طائره هغه د ده قسمت دی خبره آسانه ده دا اعمال دته ښیي چې آخرت شته دا اعمال دته څه ښیي او هغه د ده سره الزمناه موږ لازم کړی دی لازم دا مطلب چې هغه د چا نه جدا کېدی نه شي د انسان په فطرت کې دا خبره غورځولی شوې ده چې ته به آخرت منې که نه منې هغه به ته څه کوې هسې ډرامه به کې که نه منې هغه به تا څه خوشخطي کې خلکو ته به ښې ستا به څه مقاصد دي په هغې کې خو فطرتاً الله جل شانهو دا هر څه جوړ کړي داسې دي چې دا به آخرت منی نو څه وایي الله وکل انسان هر انسان الزمناه ما لازم کړی دی په ده پورې طائره د ده عملنامه فی عنقه د په سټ کې دغه یو خبره هغه خو واضحه شوه دویمه خبره الله دا خو د عملنامې خبره وایي تاسو ته ما د اعمالو د اختیاري اعمالو تذکره وکړه یو انسان په خپل اختیار سره لګیا دی یو کار کوي نو دې نه آخرت هغه ثابتیږي دویم الله جل شانهو دا هغه یو بله تذکره کوي هغه هم د اعمالو مطابق ده هغه هم د انسان د سوچ او د فکر او د اختیاراتو د هغې مناسب یو خبره هغه څنګه الله جل شانهو فرمایي د دې انسان د خوشقسمتي او بدقسمتي د دې انسان په لاس کې ما ږدلې ده د ده په لاس کې ما د ده خوشقسمتي او بدقسمتي ږدلې ده وکل انسان هر یو انسان الزمناه ما په ده پورې تړلې ده طائره د ده خوشقسمتي او بدقسمتي فی عنقه د په سټ کې خوشقسمتي او بدقسمتي الله چېرته تړلې ده په سټ کې تړلې دې ته وایي میټافور هغه خبره ده څه ته چې کنایات وایي څه ته چې استعارات وایي په هغې کې الله جل شانهو قرآن مجید هغه خو ټول فارموله ده
قاعده د زندګۍ خې او د هغه مطابق پته سکے خپلې مسلې به حل کې او قاعده چې هغه د میټاپور په شکل کې د استعارات په شکل کې څنګه پیش کیږي ناغه په عام خبرو کې هغه شانتي نشي پیش کوله ځکه تاسو ته ما ویلو تاسو قاعده د علمي قاعده مولانا کنا چې کنایه سي کنایه ابلغي د صراحتنا کنایه سي ابلغي د صراحتنا د صریح نه کنایه سي ولې کنایه هغه یو فارموله ای او فارموله کې ډیر سوزونه راځي کوي خپل خبرې چې انسان چې خپل خبرې کوي هغه یو فارموله ذکر کوي د هغې د لاندې به ډېر فروعات او جزئیات وي نو ډېر سوزونه او فارموله کې راځی کیږي هغه په یو اگزامپل کې ته نه شي راځی کولی په یو فرع کې په یو جز کې په هغې کې ته هغه څیز خبرې نه شي راځی کولی کوم چې په فارموله کې نو قرآن مجید ټول له فارمولې کتاب دی دا یو فارموله ښایي په هغې لاندې خپل خبرې خلک فټ کوي خپل زندگی بهی فټ کوي انسان هر ځای کې د انسان په کار راځي دویم تفسیر هغه د قسمت باره کې کوو چې د انسان قسمت ته انسان په لاس کې دی انسان چې خپل اختیار څنګه استعمالوي د هغې مطابق ته د قسمت لیکلی شي انسان چې خپل اختیار څنګه استعمالوي د هغې مطابق ته د تقدیر لیکلی شي داسې د خبره د ده قسمت لیکلی شي دا هر څه د په لاس کې دی الله جل شانهو دله دا ازادي ورکړې ده دا یوه خبره دلته یو لفظ ذکر کړی تاسو ته وایي چې قرآن مجید کنایات او استعارات ذکر کړي نو وایي چې د ده د عملنامه او قسمت ته د په مرۍ کې ما اچولی دی د په سټ کې ما اچولی په سټ کې چې څه ور اچولی شي که نه هغه دوه وجې کېدای شي د هغې سټ ته چې څه ور اچولی شي مرۍ ته یې څه ور اچولی شي څو وجې کېدای شي دوه وجې کېدای شي یا ذلت او یا عزت داسې نه ده داسې ده د قربانې ساروی ته هار ور اچولی شي په کوم ځای کې په سټ او په مرۍ کې دا د عزت علامت دی زنانه ته په غاړه کې یو څیز ور اچولی شي د غاړې هار ور اچولی شي د عزت دپاره که د ذلت دپاره د عزت دپاره زه پسې مثالونه ورکوه یو دا وجه کېدای شي دویمه څه وجه کېدای شي ذلت کېدای شي سپي ته په غاړه کې پټه پرته وي صبرت ای دا ذلت علامت ته کې د عزت علامت دا د عزت علامت ته ذلت علامت دا سیدا اصل خبره مې دا کوله چې غاړې ته چې څه شی اچولی شي یا د عزت لپاره یا د څه لپاره د ذلت لپاره چې دا انډر یا انډر دا ذلیل ای زما ماتحت دا زما لاندې دا سیدا که نه همدا الله جل شانهو اشارتن په دې آیت مبارکه کې دا خبره ثابته ای چې اے انسان ستا قسمت داري چې تا لکم اختیار ما په دې لاس کې ږدلې دی د دغې اختیار صحیح استعمال وکړه دغه ستا د اختیار چې ما دله درکړی دی دا ستا د غاړې پټ هم کېدای شي او دا ستا د غاړې هار هم کېدای شي دې ته قسمت ویلی قسمت دې ته نه وایي چې دیوال ته خپې چوته کا او موبایل لاواله پبجي او فری فایر کوه او څه وایي دا الله مخکې نه لیکلي چې څه به کېږي دې ته قسمت نه وایي ته پوه شوې الله انسان له اختیار ورکړی په دې علاج کې پروت دی او چې دی خپل اختیار څنګه استعمالوي الله هغه شانتې فیصلې کوي اوس الله مخکې مثال ذکر کوي حیران به شي تاسو نو دوه خبرې دي په دې کې په دې آیت مبارکه کې یو د قسمت متعلق یو د عملنامې متعلق دواړه تفاسیر تاسو ته ما اوس راځو واپس عملنامې ته الله جل شانهو وایي دا عملنامه چې ده په سټ کې ما اچولې ده نه شي جدا کېدی دغه عملنامه څه شی دی دغه عملنامه چې دا مختلفو احادیث مبارکو کې راځي خلاصه بیانوم او مفسرین حضرات هغه هم ذکر کوي چې دغه عملنامه الله جل شانهو یو کتاب مقرر کړی او د دغه کتاب د هغې دوه مخونه دي سو دوه مخونه دي داسې یو کتاب د هر انسان مخې ته هغه واضحه دی هغه کتاب چې دی هغه سپیریچول کتاب دی هغه روحاني کتاب دی هغه جسمانی او فزیکل کتاب نه دی فزیکل سټیټ کې نه دی موږ ته ځکه نه ښکاري یو کتاب مقرر کړی د هغې دوه صفې دي یو دا صفه یو دا صفه دې باندې الله دې طرف ته یو فرشته مقرر کړی یکتب الحسنات هغه د ښه کارونه لیکي او دغې عملنامې په ګس سایډ باندې دې خوا الله یو فرشته مقرر کړی ګس طرف ته یکتب السیئات هغه څه لیکي هغه غلط کارونه لیکي اوس خالی عملنامې دله درکړې ده اوس تا خو خدای چې څنګه ډکې نو
بیا خبر واضح شوه عملنامې دل درکړی دا بالکل خالی دا ستا خو خدا کخې طرف ولا ډکه یک ګس طرف ولا هغه ډکه هر دې پورې واضح شوه خبره ورپسې الله سو دا عملنامې بارک و نخرج له یوم القیامت کتاب یلقاه منشورا دا عملنامه دا به مونږ د قیامت په ورځ دته راوباسو کله به راوباسو اوس نه ښکاري او دا به د قیامت په ورځ ښکاري قیامت کله راځي په انسان باندې یاد ساتئ د هر یو څیز چې الله جل شانهو مقرر کړی په مخلوقاتو کې د هغې ابتدا او انتهایی یو ابتدایي حالت یو سی انتهایی حالت یې د انسان باندې چې قیامت راځي د قیامت هم یو ابتدایي حالت ته یو انتهایی حالت دا قیامت ابتدائی حالت اغا مرگ دے زکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الممات فقد قامت قیامته سوک چھ مرد شو پا دا قیامت را گئے بس دا قیامت اغا ابتدائی مرحل دا او انتہائی مرحل اگر یا جنت او یا جہنم آخری فیصلہ چھ بکل کی دا اغا انتہا دا دا قیامت دا شان دا ہر یو سیز دا پر اللہ جل شان سوک چھ مرد شو نا قیامت تا دا اغا قائم شو چې انسان کله مړ شي نو د قیامت په ده باندې سټارټ شي خو دا ابتدایي مرحله ده د قیامت چې وروسته څونه ځي دویم سټپ دریم سټپ څلورم سټپ اخري انتها د دې راشي چې هغې ته مونږ اخرت وایو نو دا عملنامه الله جل شانهو فرمایي چې دی کله مړ شي نو د عملنامه به مونږ ده ته صرف وښایو چې داسې سشته خو چې بیا په قیامت کې دی د قبر نه راپاسي او انتها د هغې راشي د قیامت انتها هغه راشي نو بیا به د تمونږه عملنامه په لاس کې ورکو چې دا والا بیا به درته پته ولګي چې دا لږ سلوکه که نه چې آواز به لږ برابر شو ته زما په دې خبرو نه پوهېږي آسانې دي خبرې دا الله جل شانهو یو عملنامه مقرر کړي نو الله وایي ونخرج له مونږ به دا عملنامه راوباسو ونخرج له او مونږ به دا عملنامه راوباسو له د ده لپاره یوم القیامت په کوم ورځ د قیامت په ورځ باندې تاسو ته ما د قیامت دوه هغه درجې بیان کړې چې یو ابتدایي درجه مرحله ده او یوه هغه انتهایي مرحله ده نو په دې مختلفو مراحلو کې به انسان ته عملنامه ښودلی شي خو په مختلفو شکلونو کې د انسان مړ شي صرف ده ته به پته ولګي چې اخوا سشتا او چې سو هغه ټول الله را جمع کړي زما دپاره دا به ورته صرف محسوس شي دا به په قبر کې پوره پته نه لګي یعنې د مرګ نفس قبر نه مې دا مراد د مرګ نفس په دا پوره پته نه لګي پوره پته به په آخرت کې لګي ځکه د آخرت د قیامت انتها هغه ده د قیامت ابتدا قبر دی صرف بدلته محسوس شي چې څه شته نه الله جل شانهو انتها ذکر کوي څه انتها د عملنامې یا انتها د قیامت په یو لحاظ سره هغه ذکر کوي نو ونخرج له د عملنامه به مونږ د دپاره راوباسو یوم القیامت د قیامت په ورځ باندې او کتابا په لیکلی شوي حالت کې په لیکلی شوي حالت کې یلقاه منشورا دی به د خپلې عملنامې سره ملو شي یلقاه ملاقات به وکړي د خپلې عملنامې سره منشورا او هغه به خوره شوي هغه عملنامه هغه به کلاوي هغه به بند نه وي نغاړلی شوې به نه وي بالکل کلاوي واضح به وي زلک براشو الہاد طرف او دا خبر ابو کو چا ملامه دلتا زمون مخ تدا زمون پغاړه کې الله چولې فرشتي مقرر کړي دا هر سری کې مونږ ته ولې نخکاری سړي مونږ ته ولې نخکاری دا یو سوال دی نو یاد ساتي ځان سره یو خبره دا هر یو سیز دلی دو د پاره د کتو د پاره سو اصولي سړي سو اصول دا زما مخې ته یو ډسک پروت دی دا ډسک چې پروت دی د دې دپاره څه خبرې هغه ضروري دي چې دا به ما ته ښکاري یو ولې زما د سترګو رڼا او شواګانې دا ضروري دي زما د سترګو رڼا او شواګانې دا ولې ضروري دي دویم د دې سیز وجود ضروري دی څه ضروري دی وجود دریم د دې سیز وجود ضروري دی خو په خپل ډایمینشن کې ڈائمینشن وای ابعاد ثلاثه ہوتا بخبل جب کہ وتا مونگ وای طول عرض او عمق انگریزی کہ وتا وای لینتھ ویڈ او ڈیپت دا وتا وای چې دا کله پدی کی انسان روغی د بار رنام برابری او د دن رنام برابری نه سیس بیا سکی او کچر ته بستر کو پردی داسس کاری یا پدی سیس پردی داسس کاری
نخکاری یا دا اسیز موجود نہیں پخپل ڈائمینشن کے آیا دا اسیز کاری آنی شخکار گئی اور چونکہ عمل نامہ اگر زمان نا پا پردہ کی رزک ہوں دا نخکاری سنگا پا پردہ کی رزک مثال لرکو انسان دا دو سیزون نا جوڑ لے یو تا مونگا روح وائیو یو تا جسم وائیو یو دا انسان فیزیکل سٹیٹ تے یو دا انسان سپیریچول سٹیٹ یو دا انسان مادی جسم دے یو دا انسان روحانی جسم دے پا نوی الفاظو کی بیرتو یو دا انسان ہارڈویر دے یو دا انسان سافٹویر دے دا سی دا دا دینا سوکم انکار نشی کہو دی خبر آسان دا دا انسان چکم روح دے اصل کتاب استمویج دا عمل نامی روحانی سیز دا عمل نام دے سپیریچول سیز دا چې په نظر راځي دا به هغه چا ته په نظر راځي چې چاکې سپیریچوئلټي وي یا غالب وي او یا مستقل سپیریچوئلټي یا یو څیز هغه مکمل روحاني اله به ورته دا په نظر راځي یوه خبره او یا د یو څیز هغه سپیریچوئل والی څه ته چې مونږ روحانیت وایو سپیریچوئلټي یا د هغه غالب وي نو اله دا څیز انسان ته هغه په نظر راتلی شي کینې دا په نظر نشتی رات خبر آسان ده نو دا هغې دپاره خپل ډایمینشنز دي یو خو ستا په سترګو پرده ده یعنی ستا روحانیت خو نه غالب ده په جسمانیت باندې نه ته مستقل یو روحاني سیز یې بلکې ستا یو فزیکل سټیټ دی نو ستا دا فزیکل سټیټ ستا د هغه سپیریچوئل سټیټ په منځ کې دا یو پرده ده او حایل دی تر څو پورې چې ستا روح هغه مشغول دی ستا په جسم کې تر هغې پورې داسې ستا ته په نظر نشی راتلی او چې هغه روح صرف خالص روح پاتې شو بیا به دغه څیز په نظر راځي او په کم وخت کې راځي هغه من ماته فقط قامت قیامته کله چې انسان من مرګ راشي د قیامت کله هغه په ده باندې هغه شروع شي نو الله دقه وایي چې ونخرج له یوم القیامه دغه عمل نامه به دته مونږ کله خایو چې کله په ده قیامت راشي قیامت په انسان کله راځي کله چې روح د جسم نه هغه جدا شي یوه خدا خبره ځکه عمل نامه مونږ ته په نظر نه راځي دویمه خبره هغه ده چې عمل نامه هغه په هغه ډایمینشن کې نه ده چې هغه مونږ ته په نظر راشي د جسم دپاره خپل ډایمینشنز وي او د روح دپاره خپل ډایمینشنز وي څو پورې چې د روح اطراف نه وي برابر شوي تر هغې پورې هغې ته هغه څیز په نظر نه شي راتلی پوهېږي او د روح چې کوم ډایمینشن دی هغه یا علویت دی یا سفلیت دی پوهېږي دا یو فلسفي الفاظ دي فلسفیانه الفاظ دي پوهېږي هغه چې په یو اندازه سره بره لاړ شي صرف روح څه شی صرف روح یا روحانیات هغه چې په خپلو دوو ډایمینشنزو کې لاړ شي کله نو هغه ته بیا روحانیات په نظر راځي یا چې بره لاړ شي یا چې ښکته لاړ شي بره ته مونږ علیین وایو لاندې ته مونږ سجین وایو خبره صفا شو نو په هغې وخت کې دا ټول څیزونه انسان ته دا ښکاري بیا صحیح داسې سب پتن لګي څه خبرې مې شروع کړلې خدای یو حقیقت حال دی چې دا به ته منې چې الله جل شانو د انسان دپاره اعمال نامه مقرر کړې چې انسان څنګه اعمال کوي او د انسان سره ډېره نږدې ده او انسان ته په نظر ولې نه راځي وجوهات مې ته بیان نه الله جل شانو وایي چې ونخرج له مونږ راوباسو د عمل نامه دپاره یوم القیامت د قیامت په ورځ باندې کتابا لیکلی شوي منشور یلقاه دی به ملاویږي د هغه عمل نامې سره منشور نه هغه به خورۍ ده ته به واضح وي او بیا به ورته څه ویلی شي چې اقرا کتاب د خپل عمل نامه دې په خپل ووایه وا اوس په خپله او په ځان باندې هغه وایي چې بس ما غلطه کړې ده اقرا ووایه کتاب ځکه هغه ورځ داسې ده پای کې سپټ نه پاتې کی الله جل شانو چې ده ته عمل نامه خپله مخې ته کیږي دی به حیران شي دې چې کله خپل عمل نامه ویني الله جل شانو سورې کهف کې فرمایي وتر المجرمین مشفقین مما فیه په هغه ورځ به دا خلک ډېر په یره کې شي کوم خلک چې مجرمان دي ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها دا به حیران پدی او یرا پدی والی چې دی خو نه وړو کې عمل زما پرې خې نه غټ عمل پرې خې ټولې پسند کې راځي کړي الله وی دا وروسته چې مونږه فیصله کوو نو فیصله به د پلاس کې ورکو چې والا خپل فیصله دې خپل وکنه اقرا کتابک ولا عمل نامه دې اول ولا کفا بنفسك اليوم عليك حسيبا نن خپل حساب خپل وکم د سنه وایو نا بخپل به وجه ما زیاته کړه دې یلا واپس می دنیا ته ولګه خیر زبه بیا ټیک شم صحیح وش سونو ټیم بل دی سلور منټه اکه د درې سوال وبکی وایو ځه سبق خو پاتې شو